الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين لار داغ کسان و انعمت علیہم چتا انعام کر دے پاغی باندے غیر المغضوب چے غضب ندے کڑے شوی علیہم پاغی باندے ولدالین انو گمراہان دی نمونگ داغی پلار روان کے سد الفاتحش پا گایتو نویلی شو پرونی سبق کے وم آیت او داغی تفسیر صراط الذین انعمت علیہم شیخ لگی احسن الکلام کے مختصر احسن الکلام کے پدی آیت کے دنے غلارے لو یا نہ ذکر کرے دا چداد منعم علیہم منعم علیہم یعنی آغ کسان چ نعمت پہ شو دے لار دا دادا غی لار دا خا صراط مستقیم کمل آگا دا آغ لار دا چ اللہ ادے لار والا باند رحم کر دے نعمت پہ کر دے احسان پہ کر دے اغام بیادی و صحابہ کرام دکھا اور دادا قرآن کریم دا مختلف آیتوں نے معلومی گی کہ تفصیل پہ تفسیر احسن الکلام مفصل کے ذکر دے درد عبارت دے مطلب داشو چد انبیاء و اصحابانو لار دا صراط مستقیم وائی نسوک چی پا دا غلار نزی او دعوی کی چیز پر صراط مستقیم باندیم دے دروغ ہوئی غیر المغضوب علیہم ولدالین در صراط والذین انعمت علیہم دا پارا صفت موضحہ دے موضحہ زوال سرا واضح کون کے مطلب دا چھ منعم علیہم دا مغضوب علیہم اور دوالین نا بیخی بیل او جدا دی اجدا دی داغنا بیل دی بیلو المغضوب علیہم دا سوک دی یعنی یہودیانو یعنی یہودیان دا داغی مثالو پاغا وقت کے اس ہم دا خلق موجود دی لکا سنن ترمذی حدیث کی وراغلی دی 2954 کے دا وراغلی دی نمبر دان سر دی کبھی با گرو دارنگا اراغ سوک اغم مغضوبن علیہم دے چدا غضب اسباب پاغی کی موجود بھی دا غضب اسباب پا قرآن مجید کی ولس ذکر دی غضب اسباب پنج دا صورت بقرے پشپاڑسم کے پشپاڑسم آیت کے اغا ذکر دی ایو پنو آیت کے نشپاڑسم آیت دا صورت البقرے قضے کے اور اولئک الذین اشتروا الضلالۃ پڑھا سمائے چگم دے دے کسانو گمراہی خو کھڑے دا بل ہدا بدل دے ہدایت کے فمار بہت نہیں گٹو نکلا تجارت ہم لین دین دے دی تاوانی اندی یو ہدایت پرے دے گٹو نکلا لین دین دے دی دا کم ہدایت چ دی پرے ہو ادرالت واغست و گمراہی واغست و ما کانو محتدین انہوں نے دی ہدایت والا چوپا دے کر دے کر دی ہدایت والا نہیں دی ہدایت پریخے دے یو اشترائے کرے دا ادرالت ہدایت پریخے دے بل فیدہ کیوں نشو بل ہدایت والا نہیں دی دنیا کی منری پاخرت کی منری کامیابی والا نہیں دی تباہی والا دی بل نوے آیت کے اگورا سورۃ البقرہ کے نوی آیا تو دوی نہ ہوئے بے سمشترو بھی انفسہم ان یکفرو بما انزل اللہ بغینا ان ینزل اللہ من فضلہ علی من یشاء من عبادہ بے سما ڈر ناکار دے اغسد اشترو بھی جدی خرسٹل پاگے باندے انفسہم قل زانو نام
هغه بدل کې دی خپل ځان نه خرڅ کړی هغه سې یان هغه دا خبره ده یک فرو چې دی کفر کې انکار کوي بمان زل الله باغ سو جل نادر کړی دی باغ اند حسد د وجه حسد ولې دی ايو نزل الله چې ولې نازلی الله من فضله خپل فضل علی من یشاء بخبلو بچا چې وغواړي من عباده د خپلو بندګانو نه نو څوک چې حسد کوي او کفر کوي نو څه فباو بغضب علی غضب اخته شول دي د یو په یو غضب د پاره د بل غضب وللکافرین عذاب مهین کافرانو دپاره عذاب سپکوونکی دی نو بغی کول حسد کول حق سره دا سبب د غضب دی حق سره حسد کول نه منل حسد د وجې دا د الله د غضب سبب دی سورۃ النساء کې 44 آیت کې وګوره سورۃ النساء سلورم سورت دی او 44 آیت کې وګوره چې په چاچا باندې الله غضب کې او د غضب مستحق دی 44 آیت سورۃ النساء سورۃ النساء سلورم سورت دی ایک اللہ فرمائی الم تر الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یشترون الضلالۃ و یریدون ان تضل السبیل الم تر آیت تا کسان ته سوچ کړی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب چاغی د سیسه د کتاب ورکړی شوی دا پوره سیلم سره دی سنه سپوی او سره ده او تو ابن کثیر لیکي چې دا بدعمله کتابیان دي اکثر ویدا سی اکثر او آتینا د نیکملو دپاره راځي ناغی څه کوي علم ورسره دی څه ناڅه پوهیږي خو بیا څه کوي یشترون الضلالتا هغې خوښي پسند کوي مینه کوي د ګمراهۍ سره ویریدون ان تدل السبیل هغې غواړي چې تاسو هم ګمراه کړي د نیغې لارې نه د حق لاړ نه سره د علمه چې سړی دا چل کوي که نه دا سبب د غضب دی سره د علم په غرض له روان دي شرکیات او بدعات به خوخی په دین کې ځان نه ټانکی لګي او بلم د صحیح لار نه اړي بلم د صحیح دین نه اړي سبب د غضب دی 113 آیت وګوره هم د سورۃ النساء کې د سبب د غضب بل سبب څه دی ولې په سړي باندې غضب کیږي د الله غصه نه کله مستحق کیږي 113 آیت یوسل دیالسم ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم من يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما ولولا فضل الله کچر نوی دا اللہ فضل علیکہ پتا باندے و دا رحمتو دا رحمت نوی لہمت طائفت منہم نخام خواب دیگی یہ وڈل ارادہ کڑوا پخائی ارادہ کڑوا ایو دلو کا جتا گمراہ کیم دا منافقین و یہود وما یدلون اللہ انفسهم و دینو گمراہ کیم اگر خپل زانونا خپل زانونا گمراہ کیم دیکی خواستند نبی عصمت آغم بیانی کی گنا د حق پیسری نه د پیغمبر اړول د بل تن د حق پیسری نه اړول دا سبب د غضب دی ښه ما یدرونک من شی پیغمبر ته تعالی دی هیڅ نقصان نشي درکولې الله تعالی کتاب او پوهه درکړې دا تعالی هغه څه درکړې دی هغه پوهه درکړې ما لکم ما لم تکن تعلم چې هغه ته د هغې نه نه وي خبر ته په هغې نه پوهېدې تا ته د هغې علم نو دل دنه بیا بریلویان هغه استدلال کوي چې بس الله ول ټول علم غیب ورګړل دی لکا ما لم تکن تعلم وګوره وعلمک ما لم تکن تعلم نو شیخ لیکي چې دین علم غیب نه لري مرادو ځکه چې دا آیت نادل شنه بیا خو دې نور سود وحی ضرورت نو هغه د قرآن ټول معلوم شو کنه بیا دا وحی د نور قرآن بیا سل راته وي سورۃ توبه پاره کې علم غیب نبی د نبی سره نراغلی ده ګوره په دې کې د مین لار دا ده چې الله نبی له ضروري علمونه علم غیب ورکړی کوم چې دغه نبوت سره متعلق ټول نه دی ورکړی مطلق انکار
چولټ انکار کول دام غلطه ده او ټول غیب نبی له منل دا خو شرک دی. یؤمنون بالغیب دا صفت بیا پاتې نه شو. 113 و 116 عمدے پس ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ بے شک اللہ نہ بخی دا چدغ سرا شرک نیولی شی شرک دی وکڑی اغ سرا و یغفر ما دون ذالک لمن یشاء بخی گناونا کم چد دے شرک نہ کم دی دے شرک و کفر نہ لمن یشاء چد چ پار چد پار چ وڑی اللہ شرک نہ بخی سزا ول ور گئی چ پ شرک مڑی سبب دا غضب دے کنا سبب دا غضب دے روس تو ایت کہتا ہو 113 کے زان تا نقصان نشی در کو لخبل زان نقصان کئی پدی بغضب کی گی دل دا اللہ نہ بخی چنے بخی نو سزا ور گئی کنے سزا ور گئی سبب دا غضب شو. او من یشرک باللہ چا جے شرک کو دا اللہ سرا فقط ضل ضلالا بعیدا یقینن دے گمراہ شو پلر لر گمراہ ہے سبب دا غضب دا غضب شرک اول یہ سڑی تو علم نہیں ہے شرکی نہ ہو جاہل دے جز نہ خبر دے دے چپوش بیا کنی بیا دے مستحق دے اول دے پوئے اول غوڑی جلے کرو رو دا کارخانہ دے تپ دے نہ پوئے گے دے کستان نقصان دے نہ پوئے اول غوڑی ادی ہوئی چ نہ بس شرکی ہے تو منگ مشرق وایو نہ متحدت خشے نہ اللہ بولی لگ دخبل مشانو کتابوں گو لما دے بند اگیز ہوئی یہ سڑی نہیں خبر اور شرکی طاقت مشرق نہیں شیرے ابل دا دمون کار دے چمون بہت مشرک ہوئی ابا سڑی تو حیضہ لے گی دیری چمن ہر ہوئی ببل مانے سر بس دام مہر نے جو اکڑ دی بے دتی ہو امو شرک کو دا گزارا کر 136 آیت ہو گورا سورۃ النساء پائے کہ بل سبب دا غضب ذکر کرے دا لباب کے بدغ سزون کے اشتہ خدا اصلا دا شیخ علمو آغی بیا ذکر کرے دا غیر نرستو یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ اے ایمان والو تاسو ته هم دعوت درکوم آمنوا باللہ ایمان روڑے ایمان درے خوکلک شی بد استقامت اختیار کے لغ پر رسول ول کتاب الذی نزل علی رسولہ و پای کتاب ان ایمان روڑے چغ بخ پر رسول نازل کرے دے ول کتاب الذی انزل من قبلو او پاغ کتاب و پاغ کتابونو واحد ذکر دے مانا بجا مکو پاغ کتابونو باندے چنادر کڑی دی مخکم او من یکفر باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ او چاچے کفر کو دا اللہ سرا انکار کی دا اللہ نا دا غزات نمانی دا غصفات نمانی دا غصفات و تقاضا نمانی دا نمانی و ملائکتہ دا غ ملائک نمانی انکار کی دا غینا او کتبی ہو داغ کتابوں نہ منی انکار کی چولٹ نہ منی او رسولی ہو داغ رسولان نہ انکار کی نہیں منی والیوم الاخر و آخرتم نہ منی نسو فقط ضل ضلالا بعیدا یقین دے گمراہ شو بڑے لر گمراہ سرام سبب دا غضب دے دا انکار دا اللہ نہ دا ملائکوں نہ دا کتابوں نہ کفر قول پدی ددین سڑے دہری شیو نہ منم سبب دا غضب دے دا الہی خا اگر خبر دے دے نسیلی کے بے جسو شو سورۃ النساء کے 136 نمبر آئے تو دا دے کے سورۃ النساء کے بل زے کے دے 167 اللہ کے بل سبب دا غضب زے کر دے ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله فقد ضلوا ضلالا بعيدا یقینا کسان چ کافر شی وی دی کافر دی اللہ نہ منی رسول اللہ منی تفسیر دا آیت کیو شو کفر پدا ٹولو کی وصدوا عن سبيل الله او دا اللہ دا لارنا بندول کی خلق بندی قران تم کہنے حدیث تم کہنے وہ دا رسول نہ منے حدیثوں ہوئی غلط تھی دا سڑے آجمی سازش تھے دا نہ منے خلق بندی قرآن تک کہ نہ خراب بشے خلق دے نہ بندی خلق منی گئی نہ دا نہ غضب مستحق تھی قد ضلوا ضلالا بعیدا یقین گمراہ شل پڑے گمراہ سبب دا غضب دے دا خا دا حق نہ خلق بندول اغم منی قول سورۃ المائدہ وگورا پنزم سورت او وہ یا ہم 77 آیت پہ کہ وہ گورا تے کہ تا تبل سبب دا غضب خوئی چول سڑے دا اللہ دا غضب مستحقی کی دا غضب سزا
77 77 اے کہ فرمائیں قل یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، اے نبی تو اے دی کتابیان تا لا تغلو فی دینکم غلو مکوے نا حق زیادے مکوے فی دینکم پخپل دین کے غیر الحق نا حق کنا زیادی معنی لا تغلو لا تغلو فی دینکم غیر الحق زیادے مکوے پخپل دین کے غیر الحق نا حق ولا تتبعوا اهواء قوم مروانے کے تابعداری مکوے د خواہش دا قوم یا د خواہشات دا قوم قد ضلوا من قبل جے گمراہ شوی دی مخکے استاسو نہ مخکے وا ضلوا کثیرا و ضلوا عن سواء السبیل و ضلوا کثیرا نورم گمراہ کڑی دی کنے ادلال ادلال سے تو بل گمراہ کول ادلال لے لبلان بے داخل لے دی خوش دی سری کمال دا دے خاصیت داد بل گمراہ کول نفع و انتفاع علم وضلوا کثیرا و گمراہ کری دی ڈیر وضلوا عن سواء السبیل و پخپلم گمراہ دی دنی غلار نام نیو غلو کول پا دین کے ناہگا غلو کول یو سیز دخپل مرتبین پورتا کول دا حد نہ تجاوز کول دا خبر نہ دا حد نہ تجاوز دا گورا دو طریقوں سے کی گئی یا دخپل مرتبے نے بر کے یا دخپل مرتبے نے رو غرضے یو تو افراد ہوئی بلد تفریت ہوئی نہ بدعت بدین کے لگا زان نہ رو باسی دیا دا مغلو کے داخل لے نہ وکار دان نہ بدین کے رو باسی نہ بیا دا نسوارا و غلو دادا عیسیٰ علیہ السلام دا بشریت نو چتو گن لو آگ ہوئی انسان نہ دے ہوئی اور یہودیان و غلو دا و عیسیٰ علیہ السلام میں دخبل مرتبہ نہ کتو کر دو نعوذ باللہ داوی دا بدفیریں پیداوار دے دا راغین پیدا دے دا دل بے ظلم دے فی دینکم غلو فی الدین لگا بدعت فی الدین شریعت کی عقیدہ عمل و کیفیت و مقدار و یا وقت دغد زان نہ داخل کری شی نہ دا شرعی بدعت تے چگم راہی دا ابل غلو للدین و دخل بدعت للدین لگا دین دا ترکی دا پارا وسائل جوڑا والا استعمالول نہ دغی وسائل دا سوک دین نوی لگا نحو و صرف و مدارس جوڑا والا دا سے نور لسپیکر کے بانگ ویل شکا نا لگا دا خو للدین دے ضرورت تے تو خمو دین نو ہوئی گدا نمین دین روان دے دا خو آلاتی و گل پا آلاتو کے بدعت نرازی غیر الحقی دے موصوب محذوف تھے اغم فول مطلق یعنی غلو ون غیر الحق غلو نا حق غلو مکوے ولا تتبعو اتباع تفسیر الرحمن بھی لکھی تفسیر الرحمن مہائمی تفسیر دے گا نا تقلید بھی مکوے احوا بارکیب لفظی دے کے نور نورد نوزو خدا دا احوا و دا خواہشات و تابداری کا ول نور گمراہ کا ول دادا اللہ دا غضب سبب دے امی سڑی دا پارا تقلید نخلاصی نیش تا وخام خاک دنس مقابلہ کی تقلید کا ول اغبیا گناہ دا من دے ممنوع دے عالم لبکاری چا قرآن و حدیث دے کی سورت الانعام گو رشپگم سورت و گورا پائے کہ 65 آیت آغت و گورا متعلقہ تا تال تبل سبب دا غضب خی تا وقتی سوے آیت پاتے شو آج پاتے شو ماں تا وقتی سبا تبے ماں 65 آیت و گورا سورت الانعام کے قل هو القادر علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم ومن تحت ارجلکم او یلبسکم شیعا ویذیق بعضکم باس بعض او آیت دیت ہویا هو القادر واغلا قادر دے امگا قادر دے علی ان پدی خبر یبعث علیکم عذابا چرولی کی بتاسو عذاب من فوقکم ستاسو دا پاس نو من تحت ارجلکم یا ستاسو دا خپو دلان دے طرفا او یلبسکم شیعا او اغلا پا دیم قادر دے جی تاسو پا بیلو بیلو ڈلو جوڑو لکی گڑ وڈ کی ڈلی ڈلیم کی ویوزیقا بعدکم باس بعدن او اسکی بازو ستاسو دا جنگ دا بازو خپلو کی اغا ورشے انظر کیف نصرف الایات لعلهم یفقهون
انظر و گورا کیف نصرف الایات سنگا مختلف طریقو سرا قسما قسم طریقو سرا منگا آیتون دید بیانو لعلهم یفقهون دید پرچی دی پوشیم اللہ نے کی دا سے دبرن عذاب رات لو اللہ دن عذاب رات لو اب روس تو نبیا گورے روس تو نہ گورے بدا بحل کی داغی دلیل و تخیچ دا عذاب اختیار یا ود اللہ سر دے دا رستو سرا چھو گورے کنا نہ مناسبت مخ کے سراغ دا دے چکا تا ہو نجات نہ پس دوبارہ شیر کرے نہ اللہ بازاب درکلو قدرت لری گورے تانجے تو دریاب کے بچ ہوئے ابار اللہ عذاب نشی در گولے خبر پوش ہوئے پا امن کے شیر قول دا سبب دا غضب دے سخت کے دے اللہ یاد کی چغی اوئی جی یا اللہ بمگا رحمو کے یا اللہ پاک بس تمہیں بچ کے کنا دریاب چپو گیر کڑی ادے اگر ٹھیم چغی اوئی خوچے بیا سامی تشی نے بیا شرک شروع کنو ولی اللہ بیا قادر نہ دے تولی دخبل قول نہ دخبل عقیدے نہ واپس گرزے ان دے صورت کے 166 آئے تو گورا صورت الانعام کے یہ اصل شپکش پہ تو شپکش پہ تھے پنجش پہ تھے آخری تھے ساڑھے 65 تھے 66 نہ تھے دادی غلط شی ہوئی دکھا دیکھے 166 تھا دینا دادی کی غلطی سے کتاب ہوتی قل غیر اللہ ابغی ربا وہو رب کل شیء ولا تکسب کل نفس الا علیہا ولا تزر وازرۃ وزر اخرى ثم الى ربکم مرجعکم فینبئکم بما کنتم فیہ تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم 63 نے مگو رخیر دے اللہ سر شریک نشتہ دے لغت سر شریک جوڑا اول سبب دا غضب اللہ نے علاوہ سے بل رب تلاش کما بل رب قتل بل عبادت لائق جوڑا اول سبب دا غضب اگر رب دے دا ہر چیز ولا تکسبو کل نفس الا علیہا حصہ نفس گناہ کسب نکی گناہ نکی مگر وبال و نقصان بے ترسی ٹھیک شو یو خبر ادا کشو دے بس اب غضب مستحقی کی ولا تذر وازرۃ وزر اخرى ان پورت کی بوجھ پورت کا ان کی بوجھ بوجھ دبل کس گناہ بل کرے دو گدرا وہ جگڑی بیا خبر دخ پلم پورت کی عوام پورت کی اسقال مع اسقال کو کہنا بیا ساس رب دوا بسی دا اگر خبری تاسو پاگ مسئلہ تاسو پائے کہ اختلاف کو عملی فیصلہ ہو گئی دنیا کے دلائل و فیصلہ کرے اللہ غزات تے جتا سو پزما کہ اول بس آباد پیدا کری ہے اول بس آباد پلار اور زوی اور نوسی اور داسے کس روان دا ورفع بعضکم فوق بعض پور تکڑی دی باز ساسولا دا بازو و بازو ساسولا دا بازو و بازو کی درجاتن درجات دا زنو نے بازو دا بازو نا پور تکڑی دی مراد دا گدے زنی دا زنو نا پور تکڑی علم کے بر دی پا مال کے بر دی پا بچوں کے بر دی لی اب لوکم فی ماتاکم دا سر پارا دے دا پارا چا غاز میختو کی ستاسو پا غسکے جا تاسولے در کڑی دی تعالیٰ اللہ پو ادھر کڑے مائے نظر ادھر کڑے پدے کے استاذ میں اخ دے چالے یو سی زور کڑے چالے بل سی زور کڑے اگر گوری چی دے دا حق دا پارے استعمالی کا دا حق دا توڑ دا پارے استعمالی دے عیاش کی گی فرعون کی گنا دے سم چلی گی غلط استعمال سبب دا غضب دے سورت بنی اسرائیل گورا 48 آیت پہ کے گورا سورت دا دے وہ لسم سورت دے انظر کیف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تو گورا گنم سنگ استا بارے کی مثال نہ بیان کرل
کله پیغمبر ته وی چې دا مینټل دی مجنون دی نعوذ باللہ، کله وی ساحر دی، کله سوی کله سوی، مختلف فتوی لگی دی ته لګ وګوره څنګه ستا شاعر و ساحر و مفتری نور سورۃ الفرقان کے برازی نہ پیغمبر بڑے داغ مذاق اڑاول لاغی خاندان قول پدے سڑے داغ اللہ دا غضب مستحقی اس خلق کارٹونان جوڑی ظالمان فضلوا فلا یستطیعون سبیلا، خپل ہم گمراہ شو لڑل فلا یستطیعون سبیلا دس ملا رستہ استطاعت و طاقت نہ لریم سوکھ جیسے پیغمبر بزتی کی کہ نا نہ دا غضب مستحق تھے۔ سورۃ الحزاب 33 سورت کے اوگورا 36 آیت اوگورا آگے گمتا تو وجخی سبب بتخی اللہ دا غضب۔ سورۃ الاحزاب احزاب در درشم سورت تے پاگے کے بغور تا آیت شپک درشم 36 آیت 36 36 آیت کی سوئی وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة في أمرهم وما كان لمؤمن أو ندي روا جائز ندي ده مؤمن ده پارا ولا مؤمنة ندا مؤمن خز ده پارا سو إذا قضى الله ورسوله أمرا كلاچ الله ودا ودا غد رسول دا غد رسول فیصلہ کړی وی دیو کار مبارک چې دا کار بس په دې طریقه باندې کوي دا په دې کې سنت دی او دا حکم الهی دی داسې یو حکم موجود وي نسل دی جائز ان یکون لهم الخیره فی من امرهم ان یکون چې وی دی لهم د دې د بار الخیره اختیار من امرهم په دې خپل کار کې د دې اختیار بیان نشته ول هغه بار کې فیصله شوی بشریت کې موجود ده کنه یره مړی په دې طریقه باندې خخو قران او حدیث کې وضاحت موجود دی لاغه خلاف خول یا خپل اختیار چلول چې ورګه مونږ د ډول کې وو نه نه ورګه مونږ په کیس قات کو مونږ په دا کو دا کم نه موجود دی نبی سرم دا طریقې کړی دی په دې طریقه باندې په کوم اجدا سودا مړی خخو یا واده کول پاغه طریقه چې کم بارک د الله رسول حکم نشته دی په ګډه می ګړی پیسې پنولی امیل سوال راولا اور شمی بوزال تو گڑوا الگ داشتر شریعت کے زن لمکار کتلے ومن یعص اللہ و رسولہ سوک چی دا اللہ و دا رسول نافرمانی کی دا غد حکم خلاف کی دا غضب مستحق دے کنا فقط دل دلال مبینا آغا گمراہ شب گمراہ اخکارا۔ سورۃ الحجر پن لسم سورت کے چھپن آیت کے اوگورا آگے کے تاتا بل سبب دا غضب خی۔ سورۃ الحجر پن لسم سورت دے پن لسم ایک 56 دا پکار دا وہ چدے پہ ترتیب کی لکھے لے سورۃ الاحزاب آگے رست ہوئے دامخ کے وے ترتیب قرآنی ایک دا سر کاتب غلطی دی کتابت غلطی دی بدے کے سورۃ الحجر پن لسم سورت کے اوگورا اور 56 آیت 56 شواق پن دوستم خواہ قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال غويل ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون لا برسن را لے بیا خبر ہو دی گیا رسن مون نشود لے ابراہیم علیہ السلام خبر ادا کنا ونبئهم عن ضيف ابراہیم ابراہیم علیہ السلام دا ویلی دی اگر بچی زیر ولا ورک کنا ومن يقنط من رحمة ربه نو مایوس کی گی خپل رب دا رحمت نہ الا ضالون مگر گمراہ نو گمراہان چی دی گمراہان اگر رب نہ رب دا رحمت نہ مایوس کی گی مایوس کی گما چتے لڑ شی بزر خودکشی ہو کہ زہر اخر ہوتے بہت شروع کی دا سبب دا غضب دے چ کم سڑے مایوس شی کافر سڑے مایوس کی گی ہاں سو دی یوسف کے بہت بالکل خکارہ کافر ہوئی اگر گمراہ انسان اجدا اللہ نہ مایوس دے لگا سختی برا لبز دے مایوس دے لرے تا پوتل بچی ہوئے دو مزر تاو اسلو غرض و لحوصلہ دے بیلا نمیگی مثال لیر شو شیو دے لو غرض دے بیا او خط بیا رو غرض دے بیا او خط سو دے الاحقاب ہوگو ربل ایک بل سبب ذکر کی چیانی صورت تے پنزم آئے تھا
چیالیس سورت چیالیس او شپږ څلوېښتم سورت کې وګوره په انسان باندې ولې د الله غضب کیږي د هغې یو وجه دلته کې هم بیانیږي چې کله دې د الله د سزا او د غضب مستحق کیږي څه خو داسې ووي یو وجه دا وه چې انسان مایوسه شي د الله د رحمت نه نو په ده هم د الله غضب کیږي ولکه ولې مایوسه کیږي نه مایوسه کیږي ښه دلته پنځم آیت وګوره دلته بله وجه بیانی ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون بلا وجه ومن اضل اوسوک دلوی گمراه ولوی گمراه نشته دیدنا ممن دا غچانه يدعو من دون الله چرا مدد شوی د الله نه علاوه من هغه چا ته را مدد شوی لا يستجيب له لا يستجيب له چې قبولیت نشو کولی د دعا نشي قبلولی لا يوم القیامه تر قیامت پورې تر قیامت تر روزه وهم عن دعائهم غافلون او دغه معبودان د دې د بلنې نه غافل او ناخبره دي هغې ته پته نشته دی نه کم سړی چې شرک کوي که نه شرک فی دعا کوي شرک فی العلم کوي شیر هغه پلانې زمانه خبر دی دې وخت کې اگر که د دومره خورو نه لاندې دی هغه خبر دی زما د حال نه دا دی شرک کوي یا ما فوق الاسباب هغه کار کې هغه ته آواز کوي چې هغه په اختیار کې نه دی ژوندی انسان دی هغه نه غواړي خو هغه په اختیار کې نه دی وتی مال بچی راکام خو دا په اختیار کې نه دی باران او روان دا خو دا په اختیار کې نه دی که ژوندی هم دی خو هغه په اختیار کې خو نه دی او مړ نه خو ته هیڅ نشي غوښتی هغه ته بس وي خو مړ دی نو ادولو نه مراد کافر دی کافر او کفر د گمراهی آخري درجه ده ښه ممن یدعو حاجتونه او مدد تینه غواړي حاجتونه ما فوق الاسباب حاجت تینه غواړي ما فوق الاسباب مانا هغه چې د اسبابو نه پورته وي انساني اختیار نه پورته وي انسان هغه نشي کولی په اسبابو باندې د الله نه علاوه من دون الله من لا يستجيب له ټولو ته شامل دی که ژوندي وي که مړ وي که بوتان وي که روح والي وي که اولیا وي که انبیا وي ټولو ته شامل دی ښه عام او خاص ټول په دې کې داخل دي ابن کثیر و خازن و شیبینی و قرطبی وغیرہ تصریح کرده چه دا آیت دا ملائک و عیسیٰ علیہ السلام و پیرانو پیرانو وغیرہ عبادت کا ان کو تا شامل لے پیران خلق دے پیرانو عبادت کئی کنا اللہ پخپو پری وزی سجدہ و لگئی پخپو کے دا لوی گمراہ دے دا نبل لوی گمراہ نشتا دے پویا ول غوڑی چا اللہ ولی دا سکے دے خوی چا دا وسا زمانگا مینہ دا کنا نشرک خو کی گی ام دا مینہ دا وجہ شرک خو راځي د مینې په لار باندې ژر ژر پوه نه شم ډېر بس جذباتو کې رالم خپو کې مور سر کېښود نه که نه خپو کې به سر نږدې که نه خپو کې سر کېښودل دا خو شرک دی دا ګناه ده دا خو اسلام کې منه دي عزت به عزت دومره عزت به نه کوې دا عزت د دې مستحق خو الله دی هغه عزت انسان له ورکول هغه شرک دی دې ته شرک ویلی شي دغه عزت ته عبادت ویلی شي سر په خپو کې کېښودل یا هغه ته رکو کول یا لاس په نامه ودرېدل یو انسان ته دا د رب مخکې خلک داسې کوي دا مینه به مخلوق باندې دا به نه خرج کوي دا آسانې خبرې دي په دې ځان پوهېږي که انسان بیا نه خرابېږي ښه سورة ممتحنه وګوره سړ سورت دی شپېته شپېتم سورت دی پای کې اولنۍ آیت وګوره ممتحنا اول آیت وګوره یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیهم بالمودة وقد کفروا بما جاءکم من الحق یخرجون الرسول وإیاکم ان تؤمنوا بالله ربکم ان کنتم خرجتم جهادا فی سبیله وابتغاء مرضاته تسرون الیهم بالمودة اصل زید دی هغه شروع کې دی ای ایمان والو منی سے مجوڑوے زما دشمن نو د خپل دشمن نه دوستان الله وی زما دشمنان نه دوستان او یاران مجوڑوا دلی دوستی او سره مکوا نظر دوستی او سره مکوا تلقون الیہم بالمودا تاسو مینا واندې کوي پیش کوي غیتا وقد کفرو او حال دا دے چاگی کفر کرے دے انکار کی بما داغسن انکار کی جاکم من الحق و جتاوز تکم حق راغلے دے و قرآن نمانی حدیث نمانی ستا رسول نمانی
اس نہ منی دا خو کافر دے حق نہ منی بل گناہ دا دی دادا ولی اسر امین مکوا ولی دوستانہ مکوا یخرجون الرسول تاسو رسول استل دے ویاکم تاسو استی نمکی نہیں استی نے شرل دے نے دخل وطن نہ ولی استی ان تومنو باللہ ربکم پدی وجا جتا سو ایمان روڑو پا اللہ جتا سو رب زیم اللہ دے مانن پدی استی ودام دا گناہ دا اخر دام گناہ دا چھے اللہ مانن تا سڑی دے کرنے نوکا گی دا گناہ دا ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی کچھے تاسو اوزے جہاد دا پارا دما بلار کی وابتغا مرداتی وزما درزاد لٹو دا پارا تو سرون الیہم بالمودہ تاسو لے گئے اغیتا پٹ پیغام دا دوستے دے دے گئے واقعی تشارہ دا ایک نزوانا علم بما اخفیتم وما علنتم زپو یم پاغا سوجی تاسو پٹوے کخ تاسو اخکار کوے امن یفعلہ منکم فقد ضل سواء السبیل چاچے دا کارو کو استاذو نے کہ نہ غد نغلار نو گمراہ دے کافر سر دوستانی یا پٹا دوستانہ کول دژڑو سبب دا غضب دے منسوسی کافر خا سورۃ ابراہیم گورا پائے کے بل وجہ دا غضب او دا سبب ذکر دا سورۃ ابراہیم سوالسم صورت تے ممتحنہ خوش ہو گیا نا سورت ابراہیم و گورا سوالسم صورت پائے کے درے مائے تو گورا سورت ابراہیم سوالسم صورت تے چودہ نمبر سورت ابراہیم صورت نمبر چودہ آیت پاگی کے دان سر نوٹ کا درم آیت آیت نمبر تین اللہ فرمائی الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الآخرہ آغا کسان کافر یا دیر کافران ایدہ پر سخت عذاب دے یستحبون الحیات الدنیا علی الآخرہ چے محبت کی مین دی پجند دنیا باندے با مقابلہ دا آخرت کے ویسدون عن سبیل اللہ منکول کی دا اللہ دلارنا درم لانچا پکیتا کرا ویبغونہا عوجا لفظی معنی پر مجھے شیخ دا کولا پدے کے کوگوا لے کگلیش لٹیم کگلیش اعتراضو نکی پا قرآن و پا حدیث باندے پا نبی باندے اعتراض گئیم زہ پکیتا اعتراض گوری ننک پدے کے سوک منڈی کل بایو گورا دا حدیث غلط تے دا قرآن خلاب تے علی کہتا پوئے کے پا حدیث باندے دزان نلگی آئے دا اعتراضو نبکی اولائک فی ضلال بعید دا کسان پلر گمراہی کریم سبب دا غضب سرے دنیا سرے مینا کول سبب دا غضب سرے دا اللہ اللہ رنہ بندہ ولکل سبب دا غضب سرے پدے کے اعتراضونا لٹول اعتراضونا دعینات پتورو دانا چھ زان پوئی شبہ والتراشینا نا آغا خبر جدا دا اعتراض بطور عینات کی برابراشی ہوتا اعتراضو کی سورت زمر گورا آئے کے بلا وجہ ذکر دا سورت زمر یو کم سلوی اختم صورت تے 39 پائے کے 22 آیتو گورا صورتو زمر دمیم بزور ویخا زمر زمر کے او گورا آیت پائے کے 22 سنسل نوٹ کا 22 افمن شرح اللہ صدره للاسلام فہو علی نور من ربہ آئین آغا سوک چی اللہ دا غسین اسلام دا پارا پرانستی ویم فہوا علا نور من ربیہین دا غکس پرانان کی وی دا خپل رب لطرفا فغیل للقاسیت قلوبهم من ذکر اللہ نپس حلاکت تا کسانو تا چی دا غیجلون دا اللہ لذکر سختیم اللہ نیا دیرے سختیم اولائے کافی دلال مبین دا کسان خکار گمراہے کی دی اللہ نے دی اسلام تن رازیم زڑے بندے سبب دا غضب دے دا اسلام کے صحیح نور نہ نوزی اسے پوچھی لگ لگا سورۃ زمر روش ہوگا نا سورۃ شورا و گورا سورۃ شورا 42 سورت اور تلسم آیت پائے کے ہو گورا دا سلو اختم صورت تے 42 صورت تے آیت پائے کے 18
یستعجلوا بها الذین لا یؤمنون بها رستو خبر دا قیامت روانه ده دا قیامت په تلوار باندې هغه کسان غواړي لا یؤمنون بها چې ایمان نه راوړي په دې قیامت قیامت نه مني وي قیامت راوله هلې کته قیامت مني چې نه مني نه غواړي سله غلې کې نه کنه والذین آمنوا مشفقون منها هغه کسان چې هغه ایمان لري قیامت مني مشفقون منها دی ډیر یریږي ډیر یریږي د دې قیامت نه یریږي دی کنه رپیږي د دې نه یریدون کې دي ویعلمون انها الحق هغوی ته پته ده هغوی پوهیږي چې یقیناً دا قیامت حق دی قیامت به راځي د مؤمن دا ایمان دی الا ان الذین یمارون فی الساعة ځان پوهیږه یقینا کسان یمارون چې جګړې کې او شک کوي فی الساعة د قیامت په راتلو کې شکونه کوي لفی ضلال بعید خامخا په ډېر لرې ګمراهۍ کې دي سبب د غضب دی دا ذلال مبین لکه دا دغه نه چې ما کوم شروع کړو دا اسباب د ذلالتو اسباب د ذلالتو دا ا دې کې د ما خیال نو دا نوٹ کې دان سره اسباب د ذلالتو د گمراهی اسباب دغه قیامت نہ منی قیامت نہ انکار کی دے دوڑ لفظوں کے ٹول آغا باطل پرست او خلق داہل دی چلے جہل و عناد دا وجنہ دا حق مخالفت کی دوالین مغضوبن علیہم کے ہیڈنگ ولا بدل کا بس نور ٹھیک تھی اگر نور تبے ماں سب دا غضب نہ تبے ماں ہے کہ سب پاتی ہے تبے ماں انشاءاللہ سورت النساء تر دی سورت شورا پورے اسباب دا دلال دی دا گمراہی دی ہیڈنگ ولا بدل کا نور صحیح دی اغم امدی سورتوں کی دی دغه خواہ شادی بدل نہیں دی گورا ہوتا سورت النساء ترین میں آئے تو گورا سورت النساء ترین میں آئے تو گورا سبب دا غضب سر ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا چاجه سوک چې اوج دی مؤمن په قصد سرا قصدن اوج نی فجزاؤه جهنم دا سزا جهنم دے خالدن فی ہمیشہ بھئی پدے کے وقت اللہ علیہ و اللہ دبان دے غضب کرے دے ٹھیک شکنا تیزے سے رضو ٹیم کم دے دا سورۃ النساء کے اترین میں مائدہ کی ہوگو رسٹ آئے تو گورا سورۃ المائدہ پنزم سورت پہ کش پیتا ہے تو گورا سبب دا غضب سٹھ آئے شپیتو قل هل انبئكم بشر من ذلك مصوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير قل ويهل انبئكم اي ذا خبر كم تاسو بشر من ذلك ببتر ددينا مصوبة عند الله بشر من ذلك مصوبة عند الله مصوبة جزاء عند الله ده الله بنز اللہ پنیز داغ بدتر جزا پلی حال سر خبر دے کم پاک پا حال اغمان آغا سوک دے لعنہ اللہ جی اللہ لعنت کردے پاگا وغضب علیہ وغضب کردے پاگا وجعل منہم القردۃ والخنازیر جوکڑی داغین شادوگانو خنزیران وعبد الطاغوت دتاوت عبادت کردے دا بندگانی دے جوکڑی اولائک شر مکانا دا سبب دا غضب کی واجبا سورت العراف کہ آیتو نبی اڈیر دی ستر آیت واللسم آگا دے یو کرخنے زمان پر دیتا سوتو نسا بانے تیر ہوتے ہو ما دارا شیپا کے سڑے انسان دے مو سے کمپیوٹر ہو نہیں ہو وزبا دے دے کہ ان ختم اچھی رہا دلتا کہ رازی دولا لہو زبا ازباب دا سبب دا غضب بھی ہم اجدا سنگا چلے
پکم یو کې عبادت طاغوت دی کنه عبادت طاغوت دی دغه وجه نه په آیت کې ذکر یې وجه خپل کنه بدتر دی د جزا لحاظ سره الله دې خنزیر جوړ کړی دی سړی نه دا یهودیان دی کنه شادو دې جوړ کړی دا په دغه غضب شوی دی کنه دا الله سره مستی نه خو نه جوړ کړی دی د سور نه عبادت طاغوت دی کنه هغه به صورت چې آگے پیچھے وګوره بهګه نورم واضح شي یهودیان دی کنه یهودی گورے پکے کم نے جتراز رضی سوال رضی نہ پوئے گے ماتا وائے سورۃ الاعراف کے سترہ آیت میں ہوئے سترہ وہ گورے ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم شیطان خبر کو لگا نہ ابلیس ہو ابلیس اللہ تب زبر اعظم پتی باندھے من بین ایدیہم دے دمخ طرف نہ امن خلف احمد شاد دینا عملے بکمان مان احمد دی خی طرف نوان شمائل احمدید اگست طرف اتب اکثر پدی کی شکر گزار موحدین نمو میں ننا شکری او یاد توحید خلاف کے دل سبب دا غضب دے گا نخا شیطان میں زبدی سر ادا کار کم زبدی استاد شکر نہ استاد توحید نہ اڑم شیطان دے واڑی پا دے بدی کسی شو اکتر آیت پکے اسو گو رکھا یو او یا ایم آیتو گورا اکتر گورا قالا قد وقع علیکم من ربکم رجس و غضب قالا نبیو توی نوح علیہ السلام واقع روان دا پتا سبحان واقع شی راغلی سا درب طرف نہ رجس و غضب عذاب و غضب رجس و مان دا عذاب او دا غضب راغلی اتو جا دلوننی آیتا سما سر جگڑا کے فی اسمائن سمیتموها انتم و آباؤکم پاغ نمونو کے جتا سوی خودی دی استاس و مشرانو پیرانو بزرگان نمونی دزان نیخی دی داتا دی و گنج و بخشو یا نور و نور کنا شادولا دی بلے و بلے دیخو ود سوا و یعوس و یعوق نصر والی دی کنا باغی تماسا سما سر جنگ کے ہوئی ما نزل اللہ بہا من سلطان اللہ پدے باندھ سے دلیل نظر آ لے گلے چہرہ دا پلانے خدے دے دلز ادے بستا سوکار گئی کم دلیل پیش تھا فن تذرو انی معکم من المنتظرین تاسم انتظار کرے پتم ہے زم انتظار کو ان کے ماں سب غضب سر شرک باندھ جنگ قول شرک نمون باندھ جگڑ قول اب دلیل اس دے سب غضب دے دا عمدی صورت کیوں گو رہے 152 152 گورا دا کم خلق چې دا غوا عبادت کوي کنه دین پدې کې داخل دی تبادی ان الذين اتخذوا العلا سينالهم غضب من ربهم وذله في الحياه الدنيا یقینا کسان چې معبود جوړ کړي دي دسخی عبادت کوي سينالهم سينالو زر درسی بدی تا غضب من ربهم غضب دې رب طرفا و ذلت فی الحیات الدنیا و ذلت بے درسی پجند دنیا کے و کذالک نجزی المفترین دغشان سزا ورکو بدل ورکو منگا دزاننا دروغ جوڑا ان کو تا بہتان تڑن کو تا دلوی دروغ دی 152 مشو سو تنفال کی اگر اشبال سمائے تو اگر دے پسے اگر وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ شپڑا سا مائترا والا بھی لڑن دے او متحیزن الى فئت فقد با بغضب من اللہ وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ دا اللہ متحرفن او متحیزن تے اخوا کا سوک چی او تختی دا پدا غیتو جنگ کی شائق لاؤ تختی دا دا یر دا وجہ تختیت فقد با ابی غضب من اللہ یہ کہ اندید اللہ پو غصہ کے پا غضب کے اختشو آہ کہ متحرف اللہ قتال اندے آہ یا متحیزن الافیت اندے جنگ دا پار یو چل جڑا ان کے دے یا یو ڈلے سر یو زیکی کی او بیا بدا دشمن برا گیری دبانے غضب ندے لے غضب کے نئے داخل خواہ انفالو شو کنا سورۃ النحل کے او گورا سورۃ النحل شپاڑسم سورت کے او گورا 106 آئے تو گورا 106 سبب دا غضب 106 بنحل کے لباب کے سری ہے کہ او گورا ایک خط تفصیل سے رشتہ الموسوط القرآنیہ کے اشتہ سن الکلام کے اشتہ اصلاً شیخ صاحب لی گئی
غضب دا سبب بل سے دیتا غضب سبب من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من کرہ وقلبہ مطمئن بالایمان من کفر باللہ چاچو کفر کو دا اللہ نا انکار ہو کو من بعد ایمانہ پس دی ایمان رولنا مرتد شو الا من کرہ الا من کرہ تیا ہوا کا الا من کرہ وقلبہ مطمئن بالایمان دیتے ہوا کا کفر کو پس دی ایمان نا فعليهم غضب من الله فغضب الله غضب ذم ولكن نكره نبل مسردا اغضب الا ما نكره وقلبه لكن غسوق جب غزور کلی شو زور پیو شو مجبور کلی شو سخ مجبور کلی شو بل لار نوا او دا غز لو کلی کوی پ ایمان باندے نہ پغض الله غضب نشتا دزړه نه مسلمان دی لیکن پخله کفر کلمه وی وی خیر دی خا خو یو سړی مجبور کړی شوی دی لیکن شراح بالکفر صدرا پرانستې دا خپل سینا کفر دا زړنم کافر شو په خولی مو خو زړنم کافر شو فعليهم غضب من الله نو په دې سړی چې مجبور کړی شوی وو د زړنم کافر شو په خولم کافر شو او هغه سړی چې د ایمان نه پس مرتد شو کافر شو نو فعليهم غضب من الله ټی شو دا ولې په دنیا مینو کنه پسې وي په دنیا په جن مینو په الله خو نو مین کنه طہا شلم سورت کی وغورا 81 آیت ہو گورا طہا 81 آیت ہو گورا یو اتیام بیس شلم سورت طہا کلو من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیہ فیحل علیکم غضبی ومن یحلل علیہ غضبی فقد ہوا کلو خرے موسیٰ علیہ السلام قوم دبی خرے خوراک قابل گنے من طیبات ما رزقناکم اغا پاک سیزنا چمک تاثر در کلی دی اللہ و تبی تی تو ہوا ہے ولا تطغوا فیہ و دیکھ تجاوز مکوی دا حدنا میں زخیرہ کوی فیحل علیکم غضبی نازل بشیرا بشی بتا سبان زما غضب زما دا حکم خلاف مکوے امن یحلل علیہ غضبی فقد ہوا اسابان چ زما عذاب غضب راغی کنا بسا ہلاک شو تبا دے سورۃ شورا کی او گورا 42 کی پشپال سم دا نور ایتن ہو بٹی کے داسو کنا ضروری دی ہاں بس ٹیسٹ کرا ولا مجدا دا سبب اسباب دا غضب سی دی اسباب دا دولال سی دی غل اسباب دا دولالو یہ بس صرف ہیڈنگ بدل کے نور صحیح دے سورۃ شورا کے اوگورا 42 سورۃ تے آیت شپاڑا سم اوگورا کہے تو نے کہ سپاتی کی کہ نہ وائے ماتا زبر تو ہم ٹک پہ کم دیتا بدا نوٹ کرے بدا بھیا دے بھی ضروری دی شورا اوگور 42 42 سورۃ تے آیت پہ دے کے شپاڑا سم اوگورا پائے کہ سبب دا غضب دے کر دے والذین یحاجون فی اللہ من بعد مستجیب له حجتهم داحدۃ عند ربهم وعلیہم غضب ولہم عذاب شدید آسان نہ خیال کنا اسباب دا غضب غضب ٹھکے بزے کریں اسباب دا دلال بے دلال پہ کیسے کر دیں والذین یحاجون فی اللہ کسان چہ اللہ وبارک اگر جھگڑ گئی باسو نے کہی من بعد مستجیب له حجتهم داحدۃ من بعد ما روس تر دین اوس تو جی بولو ہوں چھ داغ اللہ دعوت قبول کرے شو داغ توحید من لے شو دے حجتہم واحدا د دغ خلق دا اللہ بارک جی جگڑ کی د دی دا جگڑ کول د دی دا عباس کول دا حدا تو نغ بیکار دی باطل دی عند ربہم ندی در رب نظام اللہ نمن یہ پاگی کی باسو نہ کی وعلیہم غضب نو پدی باند غضب دے ولہم عذاب شدید دے دا پر سخت عذاب دے سورۃ الفتح گورا 48 سورۃ گورا 48 کے گورا شپگم آئے تو گورا ویعذب المنافقین والمنافقات عذاب بور کی اغا سزا بور کی منافقین سڑو لو خزلا مشرکان سڑو خزلا ظانین باللہ ظن السوء آغا چد اللہ باندے غلط گمان کا ان کی دی علیہم دائرۃ السوء بدی باندے دی بدیرا کر دے دل ابد رضے و بدی باندے رضی خیرے ہوتا گئی وغضب اللہ علیہم ولعنہم
پدے منافقان و پدے مشرکان و اللہ بارے کے جی غلط گمان کی اللہ غضب دے ادا لعنت تے پدی اللہ پہ غضب کر دے وغضب اللہ علیہم صیغہ ماضی دا غضب کر دے اللہ پدی لعنت کر دے پدی تیار کر دے دبارا جہنم ڈیرا ناکارا ٹھکانہ دا غام ممتحنا گورا ممتحنا شپیتم صورت گورا ساٹھ نمبر صورت اول آیت کی آغاز کر رہے وقتی جماعتی استی عمر آغایت تے کہنا تقریباً چھ اول تنیس دے دی لیکن ان کے فرق دے ایمان والو زما دشمنان سرا وخبل دشمن سرا دوستی مکوے دا دوستے پیغام و تملے گئے پٹ مو تملے گئے اگر انکار کر دے کم حق جدا سدھر آگل دے رسولی استے زما کے نوتا سے مستے پدی وجہ سیدا سے ایمان روڑو پخبل رب باندھے نگتا سی سر دوستانہ کہ جہاد لوزے کا نا ان کن تم خرج تم جہاد انفی سبیل و ابتغاء مرضاتی زما رضا دا پارا زما لار کی اوزے جہاد دا پارا ناغی تپڑا دوستانہ ملے گے چاچے دا کیا روکو فقط دلہ سوا سبیل سبب دا غضب ہم دیکھا اور سبب دا دلال دلال ہم دے آئے تو نہ پورا نوٹ چھو کہ سپا تیما تو ویو گورے پکے اسباب دا دلال سی آغا سوز البقرے کے پڑا سم آیت کے اگر یہ ذکر دے اپنو ہوئے کے ایک شو دو شو سورۃ النساء کے پترین میں کے ذکر دے بل نمبر نوٹ کے اتنو دبیا ٹکولی کے مائدہ کے ذکر دے پشپیتم کے سورۃ العراف کے 17, 71 و 152 نمبر صحیح نوٹ کے ہاں سورۃ الانفال کے پڑا سم کے ذکر دے انفال سورۃ النفال 8 اتم سورت تے اش پڑھ سم سورۃ النحل 16, 106 سورۃ طہٰ 20, 81 لیکن ٹائم نشتا سورۃ الشورا 42, 16 سورۃ الفتح 48, 6 دا اسباب دا غضب ممتحنہ کے 60, 13 دوالین نہ مراد نصارہ دی مغضوب علیہم نہ ہو یہودیان وغیرہ ٹائم مثال ہوگا نا سنگ جی سنن ترمذی حدیث دوالین دا حدیث کرا گلی دی دا رنگ دا بیا دا غلط ہے 13 صحیح 13 ایک خدا والے دے مڑا 13 نوٹ کے دن سرا 13 دے آؤ ایک خدا غضب دے تیرہ غضب کے دے ایک دا دلال دے دلال والا 13 دے چل دے نا سب اس پہ نہ پوئے گا مجھے نن والے پم نے وار بار خطا دے آخری دے بالکل یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم قد یئسوا من الآخرہ کما یئس الکفار من اصحاب القبور دوستی میں کہ قوم تھا اللہ پر غضب کر دے آخری آیت کے ہم دا مفہوم دے کم چاول کے دے کر دوالین نہ مراد سوکھ دے نسوارا سنن ترمذی حدیث تھے 2954 نہ دارنگ آگا سڑے گمراہ تھے چپاغی کے تو گمراہ اسباب موجود ہے ولس دا بیان شیوی دے قرآن کے پتے زیر سر گورے ہو تا ٹائم نہ وقت رہے دا زبا سکول تم زیر زبم زما ماتا کارون نہ دینا سورۃ البقرہ 2 کے 2 نمبر سورت کے آیت 108 سبب دا دلال خا سبب دا دلال 108 سورۃ النساء آخمتا اس طویل وقتی نہیں دیکھا نا 44, 113, 116, 136, 167 سورۃ النساء کی 44, 113, 116, 136, 167 اسباب دا غضب پائی کے دا غضب کر دی نمبر ہو تو گرے نمبر ضرور لگے سورۃ المائدہ کے 77 آئے تو نہ تاسو وقتی زمانے لکھی نہیں اگر دی کہنا اگر دی بیا بیا ما آئی کہ گورے چکم پاتے لگو لی کہ سارا گورے سر پو سو تو انعام کے مائدہ کے 77 شے کہنا انعام کے 65, 166 بنی اسرائیل کے 48 65, 166 اور ٹھیک ہے کیا ادے کی غلطی تھی تفسیر کی غلطی تھا 165 پہ دماغ جسر میں خیال لے اور دا یہ 65 کے بسے نہیں ہے بنی اسرائیل کی 17 آیت اور 48 17 سورت 48 آیت سورۃ الاحزاب 33 کے 36 سورۃ الحجر 15 کے 56
سورۃ الاحقاب 46 کے 5، ممتحنہ 60 کے 1، سورۃ ابراہیم 14 کے 3، سورۃ الزمر 39 کے 22، سورۃ الشورا 42 کے 18۔ نہ مغضوب علیہم ودوالین دے دو لفظوں کے ٹول آغا باطل پرس خلق داخل لی چی دا جہل و عناد دا وجینا حق مخالفت کی۔ او آمین نمونا شیخ لگی پمونس کے نمونا بار دا دی صورت تلاوت نپس آمین ویل سنت تھی، نقل چی امام پا جہر ہوئی نپا جہر سروائے کہ آغا پا سر سروائے نپا سر سروائے دے کے جگڑ دے ضرورت نیش طریقہ دوڑ گئی دی کنا سولم دے نو ویم دے 108 خلان دے پدغ کے دے دلال کے دے اسباب دلال کے 108 تے او اسباب دا غضب کے 16 دے نو وے دے تا سو کزے لے کزے لبس کوما سبحانك اللهم وبحمدك۔